ننګرهار کې د داعش وروستیو سنګرونو ته هم سرتیری رسیدلی. ګډو ځواکونو تازه د اچین د وچې ژۍ او څپرې سیمې د داعش له جنګیالیو نیولي. سرتیری وایي ژر به د تختو سیمه هم ونیسي. په تختو کې د داعش وروستي مرکزونه دي. په تیره یوه اونۍ کې دغلته د افغان او بهرنیو ځواکونو دا پرمختګ بېساری دی. دشمن از ساحه فرار کرده، توان مقاومت نداره، با نیروهای امنیتی دفاعی و اطمینان میتیم که تا یک قطره خون در رک نیروهای امنیتی است از محیط منطقه و ساحه که مردم ملکیش اگر خانهایش بود که فعلا پیش داعش است و ایجا حفاظت میکنیم. په ننګرهار کې د څو میاشتنیو پرله پسې عملیاتو په پایله کې د داعش جنګیالي د خوږیانیو وزیرو تنګي د هسکې مینیو غوز او د اچین بندر او تختو ته ورټول شول. د یادو ولسوالیو د شاوخوا سیمو تر نیولو وروسته افغان ځواکونو د داعش پر جنګیالیو د اکمالاتو سیمې هم بندې کړي او پر مرکزونو یې ورته درانه ګزارونه وکړل. د همدې پوځي فشار په نتیجه کې اوس ډلې ډلې داعشیان هر ورځ سرتیرو ته تسلیمیږي. حالات خراب شو او بمبارونه او کروزونه او د لارو مشکلاتو خوراکي توکو دې د وجې بیرته رالو او افغان حکومت سره یو ځای شو. یو کار شي چې ما د داعش سره په کار کولو باندې فعالیت کړی او لکه ماته د ځنګلاتو د ساتنې دنده سپارل شوې وه. د رسمي معلوماتو پر بنسټ په تیرو دوه اونیو کې تر 300 ډېر جنګیالي له میرمنو او ماشومانو سره پوځ ته تسلیم شوي. دا دیارلس داعش جنګیالي د شنبې په ورځ پولیسو ته راغلي، خو ویل کېږي چې سلګونه نور ځایي پوځیانو ته تسلیم شوي دي. دیارلس تنه داعشیان چې اچین ولسوالۍ کې فعالیت کوو د یولس میله مختلفو نوو سلا سره سولې پروسې سره یو ځای شو چې دا هم دا لړۍ جریان لري او نور به هم د سولې پروسې سره یو ځای شي. هغه سیمې چې د داعش تر واک لاندې وي او اوس سرتیرو نیولي هر څه پکې ویجاړ دي. خلک له دې سیمو کډوال شوي وه، خو اوس ځایي خلک له حکومت غواړي چې ورته بیرته د ژوند امکانات برابر کړي. اوس دا موجود کوم کسان چې تیر شو دا وطن یې ټول په حساب کې وران کړی دی. کورونه زموږ وران دي، کلینکونه زموږ نشته دی، مکتبونه زموږ نشته دی، سړکونه زموږ نشته دی. د پوځي چارواکو د معلوماتو پر بنسټ د رواني اونۍ په اوږدو کې به سلګونه نور داعشیان هم تسلیم شي. دوی وایي اچین به په بشپړه توګه له داعش پاک او ژر به په ننګرهار کې د داعش د بشپړې اعلان وکړل شي.